اوریدم تاپو یو کیسه د شیربانو اوریدم انا او په خپل کور دننه ناسته وه حیرانه کیسه پنبه کو پروزي شاب میری مور ورته کتل په ډېر غضب ورکوي ورته پنځه وخته پیغور او یار دې نشته دی بلیږي په تاور ته کوي جړایي څه په سیمه ده خندوي را پورې کورو کلی قام چې د خوږ د پسې و د سرتوره او روغه خونه دي جړېږي د پیغوره جلۍ ووته سرتوره او یار پسې او څوک دې نشته دی چې ورشي یار پسې شیربانو په مېرز کوي ارمانو خدایه چېرته به یو ښکلی وي سبخان خدایه چېرته به وي هغه ګلاب رنګ چې مې ځان کور پسې په تومت رنګ خدایه چېرته به هغه سترګې خمارې او چې به اوس ورپسې ځم په کومه لارې خورشیده د مرید به د هغه پنځپیرانو او تل پیران کوي نظر په مریدانو په کوم وخت چې دا د کوره راوتله په تاقه د کرامت یې ولیدله مخکې لاړه ورته کېناست په ځنګل کې او شیربانو کې ارمانونه په مزل کې قدم شیربانو چې واغسته او هغه دم ښه په خپل کلي وردننه شیربانو ښه په خپل کور کې وردننه او لا یې څوک نو خبر په دې مضمون میره مور یې شوه د کاره راوچاته ولا خوبصورت ورته ویلي چې په پلار کومه خبر ستا یو ګزار به خاورې واړی په سر ستا شیربانو ورته ویلې زما مورې جاتې مه کوه راته مه کوه زیاتې خبرې سپورې کال به ناست
زما خوښه بې عقله بې شعور او د سرو زرو په کالو کې به دې غاړي خوشحالي به شي د هره قسمه دې او نور به منا د زړه په باسه چاپېره داسې مه وایه چې بیا به یې سپرې شي او ترور بل به دې تالا په دې تودا شي دښتې به د وطن هندوستان ته او اوس دې ویر راتېر نه شي دې میدان ته په ډبر کې سره غرقه
داسې دا ستا د موږ ته خوشحاله وو راوي وايد شيشان لهدرا او ما بخين بجانجري باندي كوزيجي ومزا مزرات قلبه وخياران شوي وكبو سريتيني دوبيان دبيلر بغاد شو دمديرو كان تشكولي كبغارة شوربان منذ وقت ما كان بطلنديك خدا جابين كوب ماندي سبخان بير كرالا داخل شوكورتا مورا خور يتيم پشان تگوی لور پلو یو بڑے پلارت لاد بے حواسلو او یو تپو درنکوم کوشور پدی کرکیا پخواب ددنا نبی او آغشتک چا شرلی پزور
فقیر شیربانو بی بی ودیږي د دکرو هوا دې رسي تعلقان ته یوسف خان چې شو خبر شلو دلګیرو او د واده میدان ته لاړو اواګیرو مورې ولې دا تپوس دې ونه وکړو او د واده د جنې سوګي دا وګي خورې شوله په جنت کې هغه نشته تربران شوکي جوړګي دا واده په شیراغول کې وجوړ شو او دې ورغلې په جامه د فقیرانو پکینا ته بلې وې ورته هلونه رور مې نشته په ما دا کېږي
تماشې ته د ولاړ کله وخاندي بندي او بانو دواړه کله شي د خوشحالۍ غاړه په غاړه کله وکړي پټې پټې څو خبرې شر شور د جنکۍ وایي سندرې چې څه واوري هغه آل وایي ورور ته او کله ریچې قسم شیربانو بی قصه اورېدی یار بندي ویل شیربانو ته په تلوار وږ نږدې کړه قصه اورېدی یار په جامه د فکرې کې دی راغلی او د جومات په ګوټ کې ناسته برقرار ورسره د پولادي توره ایستلې دی د خیر ټکي به څه کوي ناته یا به ته د توبرانو نه کې خلاصه یا به شي لکه منصور په شان د دار خوشحالېږه خفګان پړکې مکار عاشقو سره خدای وي مددګار شیربانو ولې بندي وړه مې رپېږي شیربانو ولې بندي وړه مې رپېږي یار مې یو دی او تربوران مې دي بسیار او په دنیا به زموږ پاتې وي یادګار بل یو کس ته به یې چیرې واده نه شم بندې وکړه او ته زما په کړي دوار ټکي وایي ملا بانګل حیدرا او سبا وشو لښکر راغی او ډېر په کار سبا وشو لښکر راغی قهرېدلی د سړی ورته په شپه کې ولېږلی یو دم کې د تمن
د یکۍ سبلا غوسه پیدا شوه توربرانو بیا توبې ورته ایستلې یو تر بلا مخامخ میداني جنګ و زنانه به یې په کور کې غړېدلې دا هوس به کولو یوسف خانه موږ د کونډې کړو په څو قارې